او د مسافرو پیغامونه. په دې خبرونه کې د مسافرو هیوادوالو سره د زړه خواله د اختر مبارکۍ او پیغامونه خپرېږي. د اختر شپه د جانان مشته مسافر دی زما د ژنا الله خبر دی زما د ژنا. سعادت صاحب د اختر لپاره مو جامې کړې وي که نه؟ او که جامې م کړې وي خپل ملي لباس همدا شم. الحمدلله بېخي ښه تېرېږي. دوبۍ کښې خو د مسافر اختر انشاءالله لې ماشاءالله ښه. تاسو چې د اختر په لومړي سهار باندې جیک شوئ چېرته لاړئ مبارکي م چاته ورکړه؟ باور وختي جیک شو ګرانه لمانځه ته یم ځکه لمونځ موږ ډېر وختي کوو پوه شې مونځ زموږ او د هغې نه بعد ټول خپل خپلوان ته انډیوالان دي. ښه، کورنۍ دې په افغانستان کښې ده او که ځان څه دې بېولې ده دوبۍ ته؟ اوس فی الحال خو مې تقریبا داسې وایه چې په مخکې په افغانستان کښې خو اوس یو اووه میاشتې کېږي چې پکې تقریبا دلته راغلي دوبۍ دغه خبرونه د اختر په ځانګړو ورځو کې د ننګرهار ملي راډیو څخه اورېدلی شئ. اختر دې ټولو مبارک شه که په وطن یا مسافر له ملکه وینه. اختر د دواړو مبارک شه که مسافر وي که د یار د څنګه وینه.